ټاکټه کې راغی صحیح ده، بیخي د شل زره سکور یې وکړل صحیح ده. سړی هلته او هو میرے جان کې دلکن جانان راغی، میرے ټوکړي، میرے سینی دیول، میرے باز صحیح ده. ډر سړی لاړی صحیح ده. زما ګیپټران چې تپېدو والے نه دي صحیح زه ده. دا نه وایم چې اول اول راغی. ستا هغه ټګي کوي، ستا هغه ټګي کوي، هغه بوشتر استعمالوي. زما هغه دومره سادهګان دي، هغه دا په دې نخرو باندې نه او پوهېږي. هغه تا ته ټول سوي تم ساده گئی. اول چې راغی سړی دې اګرون نه چې خالی نه دی لکه بل ورسې سویل میچ کاو درکه میچ کاو صحیح ده. هلته هلته موږ غریبان دا دا ګفت دیس از مای فیوریټ ګفت شو پاسه پنشمنت وکاله قربان شم ته ډیره خجنې تا سره موږ د سره نه ملل ورس ورشه. دا خو پیر صاحب هم نو دا خو د پیر صاحب یو مرګری راغلی وو. که پیر صاحب خو د پسې راغی دلته به د هډوکي درنه وباسي. دا زما په خلله زما چېرته سربور دی دا تا یو څوک هم سربور نه دی. دا زما تربور و خامخا دا زما تربور و ولاکه د تربور و دا تا پېژنیم نه. تینزل سره کوم دی ا دې سواتی ګوتی ټولې تارا پټې کړې دي نه ده ای سره ټولې کې نه ده ټولې سواتی دي نه دي څنګه مورجانې کزا ما ټولې په خوده کې نه ټولې سواتی ګوتی تارا پټې کړې دي خره دي اخواشا کې ده د ټولې دي سواتی دي ا سواتی نه ګورګورې ګورګورې زما دوی ما میاش مینه په خوده کنو کما چرته داسې لکه پوره د جسم چې د ما داسې د پلیشمنت نه ده کله خیر د چینج کا چې کم را تر کې راکه خوده غنه نا دا دا سواتی ګوتې دي کنه دا سرو دي مړه دا دي سرو کیسه کنه خدای سواتی نه دي پټې دي کنه هغه دي ګر ساري نه دې نه کی چې ما دا غنه پټې کړې وي دا ګور د دې دل خاطر ما سره سواتی نه سواتی نه برستا را سره سواتی په ځخ سوق ژغیزي خالي زنګ ترای سي دا ګور زه زنګ درته کوم ګدای سواتی نه وي د خدای سده خو د خدای بل شي دي جوړه د مشکارا وا خدای دې نه کی خوښه کینه د سواتی ګوتې د پټې کړې دي یاره موږ دې و شرمول ما خو به خې ته د شک نه درتلو ما نه نو بس وس خو خبرې لراغلې کنه ما د سواتی نه ګوتمې پټې کړې تا تی وخته پټ کړې سواتی سواتی ګوتې دي ستا زلپان دي ستا زلپان دي د سواتی سواتی نه دي زلپان پټ کړې دا زولې ویم چې دا غنجې شو دا پدی وجبان دی قسم اسواتی خو چې اسواتی خو چې دا رقم ویخته وای قسم خو دې اوس به ته پسې مړای اوس به دی وادور سره کړی دا ویختان اسواتی سره وای هغه دې ویختان دی لکه موږ پونچا اه پینزو سوار دا وایسي دم را باندې واچوي دم را باندې واچوي دم را باندې واچي د ریحان خلکو دم را باندې دا تاسو دا تاسو مله دا یو کوم لیډ دراله راکو وګورین بیا دې نه خريش ورو کړل لس پیری به وملس نه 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 شل پیری ولی شل پیری ورته سواتی هغه دم ټول پټ کړی دی ګوته اوندا استاد په من دا ویخته دا بدرنګو دا ګورګوتی ګورګوتی ویخته کلا په من وی وای بار دي خطا سو ویخته په من وی لاس په من وی مخ په من وی څه دا ویخته کلا په من نه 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 ته ماته د سواتی او سواتی ګورلې کیسې ده کنه دا سن چې ګورې سمګه ګوري او سینا جی په مونږ ته سوال ویډیو غانې جوړ کی د سواتی هغه د ګوتمه پټه کړې دي کلی عام دی ادي علي شادي مو بودي کلی عام وایو پیر څه خدای دې غرکا پیر څه چې ته د سپورټ کې چې دې بار بار وی چې دا یو پلیشمنت په ما کوي چې پیر څه دم را باندې وایي سواتی ګوتې پټه کړې دي ای خدای دې وایا اے خدای دې تا وایي چې دا غرید د سواتی ویخته دې پټ کړې دا غریب دې ګنجې کو خدای سواتی ګوتې دي کنه ته وو ګو خاره کا او دا تورې و خو دي سواتی دا خو دي ما په یخ فلم کې لیدره چې غدای په سار وولي او ته وای ز نور نه مر کې زم دا ګوته ده دا تورې و اخوا شم مړه دا ورته او کپره او کې پنیشمنت او کا پنیشمنت او کا پاسه ده پاسه ده پنیشمنت وکا ولی دلری نه خونه نس دینه بس او بس ورته دا سی وای ما کنه هغه دی او ریو سکون خونه ده نه نه په چیغي به وای چې پیر صاحب په ما دم واچوا ولی ادا زما مور دا فیملی دا کور کې چې دا ټول وای بچلې ونی شم خزا خو کس وای وای خالي درس پری وای پیر صاحب ما دا واچو پیر صاحب یو می ګایز
هلا هو قربان شم پیر صاحب ته د ده سپورټ کې او بس خدای دې لکه وکا او په ما نه نه باندې نه تنه پیر وکړه. چوپ پیر صاحب ته سنه یې پنشمنت وکا دلته پیر صاحب راځي سي لایف ته موږ به وشرمې چینته پیر صاحب په ما باندې دم واچوه. پیر صاحب په ما باندې دم نه واچوه. نه پیر نه صاحب په ما تا دم په زور واچوه. نه نه دا څنګه وایې پیر صاحب دم را باندې واچو سر سره وایې یار ته مریض یې ولی مریضه مڼه خوښه خانه مریض یې سواتي ګوتې دې پټې کړې زو وایې پیر صاحب زما په سر باندې ډېر زیات درد نه وي سر سر نه او نه دا درد بنو دا ته شي درد نو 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 درد خالي بای چې پیر صاحب دم را باندې واچو پیر صاحب دا سکار دی چې زما دا ټیک ټاک نن سبا کې ډېر زیات سلو دی ډبل ټیپ او په پیر مینوال صاحب خو مینیستر ځان هغه کبیا چې درغم خبرې کوي بیا ورته وایي چې یو لاسکار ور دا وکړه ته تا څه به تا خبرې به کوي پیزو ګوټ تا به پیزو ګوټه کوم نو ځکه خدای هغه دومره خو سپورت ته کې پیر صاحب باندې ماته خالي ماته دم خو دې واچو نږدې اوسمه راشي آسانه پنځه ماته خو دې نږدې راشي چې دومره دومره یې کم ما درته اوکي پیر صاحب تا ته نه درځي وایي ځه هغه ډېر ښه سړی ځه پیر صاحب دم را باندې واچو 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 بس پنځه پاتې دي وو پیری مې ویلې درې پیری پاتې پنځه دي پاتې دي پیر پیر صاحب صاحب در پسې را غواړم مې اوس لا اوس بنئ دلته بنئ پیر صاحب راځي در پسې وایا پیر صاحب دم را باندې واچو پیر صاحب دم را باندې واچو پیر صاحب دم را باندې واچو بس څنګه شوې بیا دې موږ له پیرانو سره چیرې صحیح ده کنه زه ان شاء الله دا بدل بدن اخلم اے 40 ڈبل 40 ڈبل یو زړه یو یو زړه نه مرګرو 40 ته یو هارت راولې یا ټریپل دا یو زړه هغه نشته د سره څوک دلته ناشتي وان هارت ټریپل هم لتا سره نه سر جلاته په ټریپل لپاره به تاسو یو سره وی یار مرګرو ټریپل یو مور وان مور وان ګلاو مور کې کنه مرګرو ټریپل ټریپل فیصل خان والا اولا دا دې پیر صاحب دمونه در باندې ولوي د کلاو به وس به دي ټول د پیر صاحب چې دم در باندې پیر صاحب یو ورشه خیر دی یو دم په واچو یار پیر صاحب چیر دی راوې غواړي ګایز ټریپل خورا کوا کوا دا دې پیر صاحب دمونه د سپتا باندې اچولې دي پیر صاحب ټول دي عاشقي دمونه کوي ماته ویلي خان او ګایز ټریپل ثانک یو برو ټول ټیسټ از ډبل ټیپ کې ډبل ټیپ انځر سره سکور پر کې مرګر ټول ډبل ټیپ کې لایو شیر کوي دا خو سه غپ شپ ته انجوای دا سه کار دی خدای وګر ک تبا شي یو نیم پکې سپې پکې راشه دا پزل کمنټس کې یا پزل لا خبرې کوي کنه سس پکور کې چرته خور امور نشته زما په خیال ته چرته سي د خره نه پیدا دی دل کې راځي مو څه دم نه زور باندې هم تاسو نه راغواړو چې زمنګ بروت تراشي او چرام شي کله لکه د سپوی شړه ما د مډاری کی یو میو د کوم بلاک کوم دا خو سه غپ شپ ته گیم دې مونږه لګو چې تاسو سه پزل پزل خبرې او پزل پزل شیزونه لیکي ورته یو دم د خالی پیر صاحب روان دی واچ ورته وای خدای خدای ور سره تام غر کی د پیر صاحب سره خدای مړک چرتا ماسه کړي دي ماسه کړي دي یار ته خالي دي پیر صاحب موري دي اما زه بس زه پوهه شم زه دي پیر صاحب موري دي اما موري دي نه زه زکه خو دې نو دومره سپورټ کې تا باندې به چې تلاس ما سوالې څه کو ني جنې استغفر الله او دې نه نه یار او دې پیر صاحب چیرته یې سراشه توخه ښه دم کړلې د درې ورځې کې سي د دمونه پتا کې کاته پرته کې څنګه دي څنګه پیر صاحب د دم کې ډایرک ډایرک په سر د پټا واچې ته خو ډېر ډار نه نه دا ارمان ډېر ډار نه ما اے لری کړلې ویني پیر صاحب لری کړل د پټا پیر صاحب دم ور باندې واچو کنده ته واچو کندې ته خو چې دینو تا بوزي نو کند کې خو ویلا تا سره څه کارو استغفر الله استغفر الله غلط فکر ما کوي یاره
غلطه خبره چې ما دومره مرداره خوله ده کنه چې علي شاه مور به په ګوره وبخي سم کې نه کنه ګوره دا خوله در باندې راس پړم پیر صاحب چوف چوف زما دام کړې تا باندې یو سم نکیز شپېته کاله چې ګرځې تا ته به یو څه کوم څه ونه زه دې پیر صاحب مورید یم ولا زه مورید یم ما ته پته ده مریدي ټیک ټوک کې دي هغه کم کم هغه خخه کارونه چې کې نو هغه راځي پکې زه مورید یم ما څه کړی دي یاره دا سټېټس چې کله کله ورکې ختم دي ما سټېټس ګورې ها تم دي ما سټېټس ګورې یو آر مای فین او پین پین سټېټس می ګورې کنه سټېټس کوم سټېټس ہے هغه داسې چې د هغه ښکلې کرکۍ ته ولاړې شاته دي چې ما ښکلې څومره ښایسته ښکاري ماشاءالله کومه سندري وي بله هغه مې هغه چاغه لګولی وو د دې ځای د هغه دا ځای چې درد کوي دا ځای چې درد کوي هغه یو رقم شی داسې لګېږي ما هغه ټول په ملا باندې چې دی هغه داسې لګېدلی وي هو بې عقله هو چا خالي کلچې خوره ټوله ورځ دغه سوی